Subscribe Muhammad Nadeem Khaki YouTube channel. یو ذره یما د خور د صحرا مدنی یو ذره یما د خور د صحرا مدنی په یو نظر لنست حسب شمستا مدنی په یو نظر لنست حسب شمستا مدنی یو ذره یما د خور د صحرا مدنی په یو نظر لنست حسب شمستا مدنی په یو نظر لنست حسب شمستا مدنی هغه غلام تور بلال چې صدر شلونیو هغه غلام تور بلال چې صدر شلونیو هغه غلام تور بلال چې صدر شلونیو کشا د خپوی رسیدا تر منتهى مدنی کشا د خپوی رسیدا تر منتهى مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی یو ذره یما د خور د صحرا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی دستا لیو گفتار زما اساس ټولی د ژوند دستا لیو گفتار زما اساس ټولی د ژوند دستا لیو گفتار زما اساس ټولی د ژوند قربان قربان لوگے لوگے فدا فدا مدنی قربان قربان لوگے لوگے فدا فدا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی یو ذره یما د خور د صحرا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی سترگی بوان نړوم بل خواست دستر گوزینی سترگی بوان نړوم بل خواست دستر گوزینی سترگی بوان نړوم بل خواست دستر گوزینی کمی اڑخ کړلو معلوم صدر رضا مدنی کمی اڑخ کړلو معلوم صدر رضا مدنی کمی اڑخ کړلو معلوم صدر رضا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی یو ذره یما د خور د صحرا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی ما اوریدلې محبوبه ما لیدلې نه ما اوریدلې محبوبه ما لیدلې نه ما اوریدلې محبوبه ما لیدلې نه په اوریدو می غرزولې د دنیا مدنی په اوریدو می غرزولې د دنیا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی یو ذره یما د خور د صحرا مدنی یو ذره یما د خور د صحرا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی پایو نظر لنستا حسب شمستا مدنی دستانا مردوی په جبا د آصف قاسمی دستانا مردوی په جبا د آصف
آصف قاسمی دستانا ما دیوی پجبا دا آصف قاسمی چی تر حلق شد جوان آخری سامدنی چی تر حلق شد جوان آخری سامدنی پیو نظر لنستاست بشمستا مدنی پیو نظر لنستاست بشمستا مدنی یو ذرای ما د خاور د سرا مدنی پیو نظر لنستاست بشمستا مدنی پیو نظر لنستاست بشمستا مدنی پیو نظر لنستاست بشمستا مدنی